هلکه د دا خبرې کو ضروري دا ته وکړه موږ به وروستو شعرونه ووایو بیا ټولو ډېره مننه چې موږ سره تر دې دمه پورې ناست یې نجیم عثمان ډېره مننه چې داسې ښه پروګرام یې را جوړ کړو او د واده هلکانو ته مبارکي وایم شعرونه وامه چې د امن غږ خو به پې بد راځي د امن غږ خو به پې بد راځي هغه د چا چې کاروبار جنگ دی د امن غږ خو به پې بد راځي هغه د چا چې کاروبار جنگ دی دښمن ته نه پرېږدو یوازې وطن بیرته راوګرځېږه یار جنگ دی دښمن ته نه پرېږدو یوازې وطن بیرته راوګرځېږه یار جنگ دی ګلمینې ځکه په وطن شهید شم هلکه د دا خبرې کو ضروري دا ته وکړه موږ به وروستو شعرونه ووایو بیا د امن غږ خو به پې بد راځي هغه د چا چې کاروبار جنگ دی دښمن ته نه پرېږدو یوازې وطن بیرته راوګرځېږه یار جنگ دی ګلمینې ځکه په وطن شهید شم واده به بیا شي که نظار جنگ دی د سود او زیان روزګار کوونکو خلکو ګټه تاوان په محبت کې نه وي رحمت دار چا په کور نه ورېږي لوڼه دار سړي قسمت کې نه وي ستا په بلا خبرو به زه غلی ومه داسې یو وخت چې زه ډېر د حوصلې سړی وم دا محفلونه و زما له برکت آباد زه د یارانو په غږ بیرته د نارې سړی وم او عشق بیخي کړمه خراب په سپینه ګیره عشق بیخي کړمه خراب په سپینه ګیره رانه پاتې شو محراب په سپینه ګیره د زاید او د وایز د لاس آزاد وي ما اغستی دی رباب په سپینه ګیره د وایز او د زاید د لاس آزاد وي ما اغستی دی رباب په سپینه ګیره د ریا تسبیح مې جیب کې اوس پرتې وي ګرځوم لاس کې ګلاب په سپینه ګیره د ریا تسبیح مې جیب کې اوس پرتې وي ګرځوم لاس کې ګلاب په سپینه ګیره او جدایي مې لحاظ ونه کړو د عمر زی د اوښکو مې سیلاب په سپینه ګیره او دغه نظم دی لنډ نو د غزل عمره دی ډېر اوږد نه دی چې شالونه په هوا کې او شملې ښکته غورځېږي شالونه په هوا کې او شملې ښکته غورځېږي زمونږ په بې ننګۍ به دیوالونه هم غږېږي زمونږه په شیندلو ارمانونو زمونږه په شیندلو اندامونو ویر پکارو زمونږه په بې شمېره تابوتونو ویر پکارو په موږ د ځانمرګیو او بریدونو ویر پکارو مرمۍ به مو تر څو په وجودونو کې سړیږي زمونږ په بې ننګۍ به دیوالونه هم غږیږي خپل کور کې لګېدلي بندیزونه سړی وجني په خپل کور کې د خپل کول تپوسونه سړی وجني خپل کور کې لګېدلي بندیزونه سړی وجني په خپل کور کې د خپل کور تپوسونه سړی وجني پاټک پاټک وطنه زنځیرونه سړی وجني معیار د زندګۍ مو ورځ تر ورځه راغورځېږي زمونږ په بې ننګۍ به دیوالونه هم غږېږي اختر کې مو بریدونه په میلو کې هم بریدونه مجلس کې مو بریدونه په جرګو کې هم بریدونه زمونږ په جماعتونو او حجرو کې هم بریدونه درمانه دغه څوک دي چې روکېږي نه یو کېږي زمونږ په بې ننګۍ به دیوالونه هم غږېږي ډېره